یوټن اوس اپوزیشن جماعت ته لګیدا کمی خبر دوی کړي وي اغه ټول نه دوی رستو شو هر یو خبر نه پہلا خبر چې کلام مولانا صاحب به چې مونږه حلف نه اخلو دغه اسمبلیانو نه او وی حلف واغسته بیا دوی مونږ مرات نه اخلو اسمبلیانو نه ټول تنخواګانې واغسته ګاډی واغستل مرات واغستل بیا عرفان صاحب عرفان صاحب دا بالکل نو ویلې شوې عرفان صاحب هغه ګره مولانا صاحب صرف دا خواهش چې مونږ حلف نه اخلو خو د پیپلز پارټي او مسلم لیگ نن دا خواهش نه چې مونږ حلف نه اخلو عرفان صاحب ګوره کړه شروع او هغه دی حلف واغستل شو رو رو خبره مخې ته رااله مولانا صاحب روت ویزه حکومت نه پرېږدم دا به ختموم یوټن واغستې شو کیسه ختمه شوه وي دوکه راسره وشوه چا وکړه اوس په چانوم نه دی اغستې رستو دی یوټن یې واغسته رستو شو بیا راغې موږ سره پلان اے بی سی ډی ای ایف جی ایچ زیډ پورې خبره لاړه خلکو ته تکلیف وشو پیخور کې نوخار کې مردان سړکونه بند شو اسمونه شو یوټن واغستې شو کیسه ختمه شوه بیا پی ڈی ایم جوړ شو پی ڈی ایم جوړ شو مونږ به جی نومبر دسمبر لکه نوی کال خو به حکومت ګوري نه دا به دوی اوپنلی وي چې نوی کال به دا حکومت نه ګوري نن نوی کال کې مونږ ناست یو حکومت په خپل ځای دی خو مضبوط ناست دی دوی مونږ به سنټ انتخاباتو کې اړو حکومت باید ته پاتې نشي مونږ به الیکټورل کارج مات کو دا ردی وینا وایي چې کوم دا لیګل ایکسپرٹ دوی سره ناستو ټول وسره گپ لگاو ټول وسره لاس وکړو رشتہ چاته مونږ ویلی شو نه خبره مخامخ تا چې کله دوی استفا ورم کی دا سند اسمبلی نه بیا مې الیکشن کیږي زکه دوی رستو شو زمینی انتخابات مخه ترال دوی هغه کې ګډون کوي لګیا دي انتخابات ته ګډون کوي اسمبلیانو کې ناشتي جالی اسمبلی نه صدارت دبره ووټ واړي چرته ولاړ دي دوی خلکو ته هم دا ایکسپوز هم دا قوا جدا خلکو ته پی ڈی ایم چې کله ایکسپوز شو دوی زمینی انتخاباتو کې حصہ غستو فیصله وکړه دوی سرټ انتخاباتو کې حصہ غستو فیصله وکړه نو خلک هم دا کم غپراوان دي دوی وایي چې حکومت ختمه دي ګور تاسو دوی موږ عمران خان نه منو دوی موږ سیستم نه منو کې موږ ذکر کړو چې کوم اصلاحات راوړو حکومت خلاف الیکشن جوړ شوی دوی وایي چې موږ اصلاحات واړو اوس پورې چا دوی پلان روړ چې اصلاحات شي غواړي حکومت ک لګ دے ک ډیر دے یو نه یو پلان هغه مخه تر اور او وی ټیبل ک چې دغه مونږ رول واړو مونږ شو اف هند واړو مونږه الیکشن کال واړو نه کېدنه مدري کار سنگ وی چې کم بار خلک تی اوورسیز دی ای به ووټ اچي لکه پورې پلان مخه تر اغه دا دو جماعتونه چې کم درې درې پیرا حکومت کې پاتې شي وی دي درې پیرا نواز شریف صاحب صدر پاتې شوی دی درې پیرا صرف د تیر دور کې پیپلز پارټي اقتدار کې پاتې شوی دی بټو صاحب هم دوه پیرې پاتې شوی دی پنځه حکومتونه هغوی کړي دي وفاق کې دوی سره هېڅ قسمه پلان نه و چې اخر دوی پلان خو مخې ته راوړي حکومت که دې وخت کې ناست دی نو دې کې د حکومت نه زیات د اپوزیشن کردار دی چې هغوی دومره په ویک ګراؤنډ باندې ولاړ دي چې حکومت هلته کې بچ کېږي حکومت سیف کېږي لګیا دی حکومت هېڅ قسمه سب بهترین کار اونک په دغه تیرو شپږو میاشتو کې دننه چې کله پی ڈی ایم جوړ شوی دی خو پی ڈی ایم پخپل پزر باندې خودکش حمله وکړه نن روان دي سنټ انتخاباتو کې حصہ لري دي رانا ثنا الله صاحب دنه خبره بار رويستا چې مونږ با سنټ انتخاباتو کې سالو به باغې نه پس مونږه درنه ورکو او دائم بچي وي چې کلهي پرون خبره کوله د جیو پروگرام آج شازه فنا پروگرام کې نو غدا ذکر وکړه چې پیپلز پارټي د درنه مخالفه ده خدا غوي په فیصله کې لچک شته دي لکه پیپلز پارټي اوسم دي سره د درنه په فیصله کې هم نه ده صرف لنګ مار شو کې او کوټه ده کیسه ختمه کې صرف دا فیصله ده نو که دا فیصله راځي نو مطلب چې پی ڈی ایم دی وخت کې انتهایی ویک گراؤنڈ میں ولاړه ده او صرف گپ یې لگاو مولانا فضل الرحمان صاحب سره پیپلز پارٹی او نون لیگ اندرون خانہ پس پردہ سنا سوا غستل او مولانا صاحب یې آوازه پاتې شو ویم صاحب داسې هم نه ده چې هغه بالکل دی کم چې څه سیزونه هغه حاصلول غوښتل نو یقینا هغه ډیر زیات د هغه اچیومنټس دي کمې خبرې تاسو ته ما هغه ورځ ویلي وو چې خلک ګوري کنټینټ ته خلک ګوري چې په جلسه کې څه ویلې کیږي هغه خبرې سیاستدانان کوي هغه خبرې میډیا کوي هغه خبرې نن ما او تا کوو چې د دې نه مخکې دا کله میډیا هم نه دي کړي دا کله دغه سیاسي جماعتونو سیاسي مشرانو هم نه دي کړي دغه پی ڈی ایم په پلیټفارم باندې یا هغه د سوشل میډیا پلیټفارم دی او په هغه باندې نن کمې خبرې مخې ته راځي یا کم خلک ایکسپوز کیږي یا د کوم خلکو متعلق کم بیانیه هغه ته تقویت ملاویږي نو دا خبرې مخکې کله چا هم نه وکړي دا په اولنی ځل باندې یو دا خبره دا چې تاسو مولانا صاحب ته یو دغه کریډټ زی چیرې څنګه عمران خان صاحب خلکو کې شعور راوستي نو دغه شعور بیا یو هغه 50% بیا هغه مولانا صاحب ته تاسو له کریډټ ورکړي دویم مونږ وختي هم ذکر کړو چې دا لوب چې کله ختميږي دا کم مقابله چې کوم روانه ده د دې خو به ګټه یو کس ته ځي او د دې ګټه چاته رسیدي شي په وفاق کې دوا متبادل د اوسمو چې جماعتونه دي کړه تحریک انصاف متبادل راځي په وفاق کې نو هغه یا مسلم لیگ نون دی یا پاکستان پیپلز پارټي ده او هغه خو ډېر زیات دي لکه هغه خو ملتان ته یو فورس وي کنه ځکه ځان لا ولاړ دي